مرستیا لخوا د میرزا اولنګ پیښې له امله له خلکو د بښنې غوښتل. د ملي یوال حکومت د سیاستونو له امله د نیابتي جګړو په میدان د افغانستان بدلیدل. او شمالي کوریا آرام سمندرګي کې د امریکا پر یوې مهمې پوځي اډې د برید ګواښ وکړ. ګران لیدونکو سلام، د کابل نیوز د دې ساعت کورنیو او بهرنیو خبرونو ته ښه راغلاست. نن چهارشنبه د 1416 نوي کال د زمري میاشتې 13مه نېټه ده چې د روان میلادي کال د اګست میاشتې له 9مې نېټې سره برابره ده. اوس هم بشپړ خبرونه. د ولسمشر دویم مرستیال سرور دانش وایي د میرزا اولنګ پیښې په مخنیوي کې د پاتې راتلو له امله له خلکو بخښنه غواړي. سرور دانش د عامه فایدو نوماند وزیر د معرفي کولو په غونډه کې وویل چې افغانستان له یوې تحمیلي جګړې سره مخ دی او وسلوالو د عامو خلکو په وژلو سره د حکومت او خلکو ترمنځ د واټن رامنځته کولو هڅې کوي. بل پلوه په دې غونډه کې د عامه فایدو نوی نوماند وزیر په دې وزارت کې د یو لړ اصلاحاتو د رامنځته کولو ژمنه کوي. د ولسمشر دویم مرستیال سرور دانش د چهارشنبې په ورځ د عامه فوایدو وزارت لپاره نوی نوماند وزیر معرفي کړ. د ولسمشر مرستیال په دې غونډه کې د سرپل ولایت په میرزا اولنګ سیمه کې د وسلوالو له لوري د ملکي خلکو وژنه یو نه بښونکی جنایت بولي او وایي چې وسلوال په دې کار سره خپلو اهدافو ته رسېدل غواړي. سرور دانش وایي چې وسلوال په ورته کړنو سره هڅه کوي څو د حکومت او ملت ترمنځ د واټن په رامنځته کولو سره د خلکو ترمنځ تفرقې ته لمن وهي. دانش وایي چې د میرزا اولنګ پیښې د نه مخنیوي له امله له خلکو بښنه غواړي. ما البته از جانب حکومت افغانستان میپذیریم که در عرصه های امنیتی با چالش ها و مشکلات زیادی مواجه هستیم و از این که گاهی ده ها زن و مرد متدین و شریف ما قربانی تروریست ها می شوند و ما نمی توانیم امنیت شهروندان عزیز خود را تأمین کنیم، واقعا از مردم شریف خود معذرت و پوزش می خواهیم. د ولسمشر مرستیال وایي چې افغانستان دا مهال له یوې تحمیلي جګړې سره مخ دی او وسلوالو د جګړې په ډګر کې د ناکامۍ له امله په ملکي خلکو بریدونه پیل کړي. دانش وایي چې د میرزا اولنګ پیښې غچ به له وسلوالو اخلي، خو له عامو خلکو غواړي چې وسلوالو ته دا فرصت ورنه کړي چې افغانان په خپلو کې په یوه او بل نوم سره وویشي. با اراده استوار در مقابل آنان مقاومت میکنیم و انتقام خون شهدای خود را از آنان خواهیم گرفت و هرگز اجازه نخواهیم داد که مزدران بیگانه با این حملات وحشیانه بر مقدرات کشور ما مسلط شوند. جنگ و مقاومت ما یک دفاع مشروع و برحق است و ما در این جنگ پیروز خواهیم شد. په دې غونډه کې د فواید امین نوماند وزیر ژمنه کوي چې په دې وزارت کې به یو لړ اصلاحات رامنځته کړي او هغه پروژې به تطبیق کړي چې له تیرو کلونو راهیسې نیمګړې پاتې دي. اتکای تنها به یک یا دو رای ترانزیتی ما امروز، الحمدلله امروز ما از او اتکا بیرون آمدیم و این میتونه که یک دست بالای ما را در قسمت مسائل و مطالعات معادلات منطقه‌ای داشته باشد. پروژه سازی، سروی، دیزاین، مطالعات تکنیکی، اقتصادی و غیره در قسمت تضمین کیفیت، در قسمت مدیریت مالی، مدیریت تطبیق پروژه ها و بالخصوص حفظ مراقبت سرک ها که در حقیقت سرمایه ملی ما و شما هست و به نظر ما باید بیشتر از پیش به حفظ مراقبت از این سرمایه هایی که در 15 سال گذشته ایجاد شده بپردازیم. دی ولسمشر دویم مرستیال داسې مهال د میرزا اولنګ پیښې د مخنیوي په برخه کې د حکومت ناکامي مني چې د سرپل والي په تازګۍ سره ویلي چې د دې پیښې په اړه یې له وړاندې حکومت او امنیتي ادارو ته خبر ورکړی و خو مخه یې ونه نیول شوه. د سرپل والي وایي د میرزا اولنګ پیښې په اړه یې له وړاندې حکومت ته خبر ورکړی و خو هیڅ اقدام یې ونه کړ. ظاهر وحدت وایي چې د میرزا اولنګ سیمې ډیری بې ځایه شوي اوسیدونکي بیړنیو مرستو ته اړتیا لري او حکومت باید ژر تر ژره هغوی ته رسیدګي وکړي.
دغه راست په کابل کې یو شمیر مدني فعالان د یادې پیخې د غندلو ترڅنګ وسلوال مخالفان ګراموي چې په خپل وروستیو بریدونو کې عام خلک په نخه کړي دي. د یک شنبې په ورځ د سریپول ولایت د سیاد ولسوالۍ په میرزا ولنګ سیمه کې د وسلوالو په برید کې د شاوخوا دیرشو تنو عامو وګړو وژل کېدو په پراخه کچه غبرګونونه پارولی دي. خو استازه د سریپول والي وایي چې د سیاد ولسوالۍ په میرزا ولنګ سیمه کې د پیښې له رامنځته کېدو وړاندې په پلازمېنه کابل کې امنیتي مسؤولانو ته خبر ورکړی و، خو زیاتوي چې د مسؤولانو له لورې بې تفاوتي د دې لامل شوه چې یاده سیمه د وسلوالو طالبانو لاسته پرېوځي او په لسګونه تنه عام خلک پکې وژل شي. ما قبل از آغاز فاجعه از این به حقوق پیوستن این فاجعه هشدار دادم، اما به دلایل مشکلاتی که نظام شما حکومت شما دارد و وقت برای ما پاسخ داده نشد، ولی برای بیرون کشیدن مردم ما امیدوار قضاوت ها عادلانه بوده باشد و تلاش ها و کوشش های صورت گرفت. اما در رابطه با آغاز عملیات شما اشاره کردین، من همیشه باید بی‌پرده گفتم که آغاز عملیات در توانمندی نیروهای مستقر در سرپل نیست. د سریپول والی وای چې د میرزا ولنګ سیمې اوسیدونکي چې د جګړې پر مهال له کورونو بې ځایه شوي بیړنۍ مرستو ته اړتیا لري. د همین لحظې که ما با شما صحبت میکنم 451 خانه سروې شده و همچنین برای 400 خانهایش کمک ها رسیده و در عین زمان که هیئت سروې میکنه و هیئت توزیع هم به تعقیبش در حال توزیع است و ما امیدوارم که تا امشب تمام کسانی که بجا شدن با اونا هم کمک برسن. په ورته مهال په کابل کې د بشري حقوقو او مدني ټولنې شبکې غړي په یاد پیښه کې ملکی وګړو ته د مرګ ژوبلې او وختل جنایت بولي. دوی وسلوال مخالفان ګرموي چې په خپل وروستیو بریدونو کې تر ډیره عام خلک په نخه کړي دي. تعداد تهاجمات که از طرف گروه های تروریستی بر علیه مردم عام بیشتر صورت میگیره و مراتب بیشتر شده. شما میدونید که این گونه تحرکات به گونه بسیار سازمان یافته و به گونه بسیار سیستماتیک انجام میشه. باستان حکومت در تعمیل امنیت شهرونده، در حفظ جان و مال و کرامت انسانی شهرونده در سرپل منطقه میرزا ولنگ مطمئن بوده و مسئولین امنیتی نکنی سرزکی خود رو شروع درستی انجام بوده. بل پلو په ملي شورا کې د سریپول ولایت استازي د وسلوالو طالبانو له لوري د 215 تنو حقو بندیانو له خوشی کېدو خبر ورکوي چې د میرزا ولنګ سیمې د نیول کېدو پر مهال يرغمل کړي وو. دوی وایي چې ات خوشی شوي کسان د مهال د سریپول ولایت مرکز ته رسیدلي دي. مدت 4 روز میشد بیشتر از 200 الی 250 نفر در اونجا به گروگان طالبا بودن. دیروز ساعت 3 بجه او مردم با ساتت محاسن سفیدان قریه های امجوار از بند طالبا رهایی پیدا کرد، در مرکز ولایت انتقال داده شد. هیچ گونه افراد ملکی فعلا در میرزا ولنگ نمانده، همه یک تعداد شمه شبی که جنگ صورت گرفت میرزا ولنگ خود میکرد خودشان کشید و یک 10% که مانده بود اینا دیروز محل خیر به سرپل رسیدن. در سرپل جای چارواکی په نگدی راتلونکی که در یاد سیمی دنیولو او تصفیه په هدف عملیات لپل هم خبر ورکوي. د چارواکو په وینا په میرزا ولنګ سیمه کې د څلور ورځو لپاره د وسلوالو طالبانو د ولکې دوام له دې کبله و چې په سیمه کې د امنیتي ځواکونو شمیر لږ و، خو زیاتوي چې د مهال یادې سیمې ته اضافي سرتیري رسېدلي دي. افغانستان د ملي یووالي حکومت د سیاستونو له امله د نایابتي جګړو په میدان بدل شوی. افغان سیاستوال او د چارو شنونکي وایي چې د اوسني حکومت غلطو سیاستونو په افغانستان کې د سعودي او ایران او نورو سیمه ایزو او نړیوالو قدرتونو ترمنځ نایابتي جګړو ته زمینه برابره کړې ده. د دوشنبه پر ورځ په کابل کې د سعودي عربستان 16 فیر په یو مرکه کې پر ایران او قطر تورو لګوه چې له طالبانو او نورو ترهګرو ډلو سره اړیکې لري. له دې څرګندونې یوه ورځ وروسته په کابل کې د ایران سفارت په یوه اعلامیه کې د سعودي د 16 فیر پر خبرو حیرانتیا او خوده وایي سعودي عرب یو داسې ملک دی چې د طالبانو د وخت دولت یې په رسمیت پیژندلی او اوس هم په ټوله سیمه کې د ترهګرو ډلو ملاتړ کوي. په منځني ختیځ کې د سعودي عربستان او ایران او د امریکا او روسیې له تقابل وروسته ورو دغه نیابتي جګړه افغانستان ته د انتقال په حال کې ده. سعودي عربستان چې په تیرو 14 کلونو کې د افغان حکومت له مکررو غوښتنو سره سره د طالبانو پر ضد له فتوا ورکولو او مخالف دریځ ډډه کوله، په منځني ختیځ کې له قطر او ایران سره له شخړو وروسته تازه د دې ډلې پر وړاندې په خپلو سیاستونو کې تغییر راوستی.
د دوشنبه په ورځ په کابل کې د سعودي عربستان شازدافیر په یوه مرکه کې طالبان ترهګر وګڼل او پر تهران او دوحه تور ولګاوه چې د قطر دفتر لاره د طالبانو او نورو ترهګرو ډلو ملاتړ کوي او له تمویل او حمایه وروسته د ایران لاره افغانستان ته رالیږي. طالبان د قطر له خوا تمویل او د ترهګر پالون کې دولت ایران لاره تریږي. د ایران او طالبانو اړیکې وګورئ، د افغانستان په داخل کې د ایران او وسلوالو ډلو اړیکې وګورئ. پر ایران د نړیوال تورونه چې د ترهګرۍ او توکم پالنې ملاتړ کوي نوی خبره نه ده. د سعودي عربستان د شازدافیر له دې تورنې یوه ورځ وروسته په کابل کې د ایران سفارت د یوې اعلامیې په ترڅ کې دغه څرګندونې رد کړې او له سعودي عربستانه یې وغوښتل چې خپلې ناکامۍ او نورې ستونزې د افغانستان داخلي محیط ته انتقال نه کړي. له طالبانو د ایران د ملاتړ په تړاو د یوه داسې رژیم ادعاوي چې د طالبانو د وخت دولت یې په رسمیت پیژندلی و او اوس یې په افغانستان او ټوله سیمه کې له مختلفو ترهګرو ډلو سره پراخې اړیکې لري حیرانوونکي دي. ټول پوهیږي چې د تروریزم افراطي او مروج عقاید له کوم ځایه سرچینه اخلي او د دې تفکر ملاتړو سیمه له څه ډول ستونزو او مصیبتونو سره مخامخ کړې ده. شنونکي، دا په کابل کې د ریاض او تهران ترمنځ د ډیپلوماتیکو نیابتي شخړو پیل ګڼي. د سیاسي چارو د شنونکو په باور د ملي والی حکومت له دولتونو سره په اړیکو کې توازن نه ساتي او په خپلو غلطو سیاستونو افغانستان اوس د لرې او نږدې هیوادونو، نړیوالو او سیمه ییزو قدرتونو د تقابل او نیابتي جګړې په ډګر بدل کړی. امروز افغانستان آهسته‌آهسته به سمت د تبدیل شدن به جغرافیای جنگ‌های نیابتی حرکت میکنه. امروز نه تنها ایران و عربستان، بلکه امروز روسیه و امریکا، امروز هند و پاکستان که از مدت هاست، امروز بسیار از کشورهایی که دچار تعارض منافع در سطح منطقه خاورمیانه یا در سطح جهان هستند، میدان جنگ های نیابتی یا تصفیه حساب هایی که سر منافع و تعارض منافع با هم دیگر دارن متاسفانه در افغانستان فعال شده. دی ملی وحدت دی حکومت کمزوره، تشکل ویشل جوړښت او کلوه که دی حکومت دی ناکاره بیکاره مدیریت شتون بلاخره ګڼو هیوادونو ته زمینه مساعده کړې ده چې له افغان جغرافیې څخه، له افغان خاورې څخه خپل نیابتي سیاسي ترپګنۍ هغه وپالي، سیمه وګواښي او افغانستان ته د جګړې نوې پلمې راوړي. په کابل کې د سعودي عربستان او ایران د سفارتونو ترمنځ پر یوه او بل د ترهګرو ډلو او طالبانو د ملاتړ تورونه په داسې حال کې دي چې ریاض فکر کوي طالبان نور د دوی د نفوذ له کړۍ بهر له قطر، ایران او روسیې سره د نوو اړیکو د جوړولو په لټه کې دي. وایس برمک د کورنۍ چارو د نوي وزیر په توګه معرفي کیږي. یوې ماسقې سرچینې کابل نیوز ته ویل چې د کورنۍ چارو وزارت لپاره دوه نور انتخابونه د ملي امنیت موین مسعود اندرابي او ایوب سالنګي و، خو ویل کیږي مسعود اندرابي له دغه پوست سره علاقه مندي نه ده ښودلی. سرچینه وایي ولسمشر په کابینه کې د نویو تغییراتو په هڅه کې دی، خو د بهرنیو چارو وزارت لپاره د نوي نومان د معرفي کولو په برخه کې لا هم د جمعیت اسلامي ګوند له مقاومت سره مخ دی. ولسمشر غنی د پارلمان ته رخصتۍ وړاندې یو شمېر وزارتونو ته نوي نوماندان ټاکي. ولسمشر د دې اونۍ په سر کې د درې جلا حکمونو پر اساس د اقتصاد وزارت لپاره مصطفی منصور، د عامه فوایدو وزارت لپاره یما یاري او د مخابراتو او معلوماتي ټکنالوژۍ وزارت لپاره شهزاد اریوبي وټاکل. خو یوې موثقې سرچینې کابل نیوز ته وویل چې ولسمشر غنی د کورنیو چارو وزارت لپاره وایس برمک په پام کې نیولی دی. وایس برمک چې د همګړۍ پیښو ته د رسېدګۍ په چارو کې د دولت وزارت مسؤلیت پر غاړه لري، په هغو درېو کسانو کې و چې د یاد وزارت لپاره پرې بحثونه شوي. د کورنۍ چارو وزارت لپاره دوه نور انتخابونه د ملي امنیت معین مسعود اندرابي او ایوب سالنګي و، خو ویل کی مسعود اندرابي د کورنۍ چارو وزارت پوست لیوالتیا نه ده ښودلې. یوې سرچینې کابل نیوز ته ویل چې وایس احمد برمق بل هندوستان نه د کورنۍ چارو د اوسني وزیر تاج محمد جاهد له راستنېدو سره سم د کورنۍ چارو وزارت د نوي نومان په توګه معرفي شي. ویل کیږي د ولسي جرګې غړو د نویو وزیرانو تایید له دې سره مشروط کړی چې سلبي اعتماد شوي وزیران د سرپرستۍ له مقامونو لوي او پر ځای نوي کسان معرفي شي. خو ارګ او اجرایه ریاست په دې برخه کې د بهرنیو چارو د سرپرست صلاح الدین رباني لخوا چې د جمعیت اسلامي ګوند ملاتړ له ځان سره لري له مقاومت سره مخ دي. د همګړۍ د حکومت یوه ستره برخه ادارې سرپرست اداره کوي او د بهرنیو چارو وزیر په ګډون د کابینې اووه تنه وزیران چې د ولسي جرګې لخوا سلبي اعتماد شوي لا هم خپلې پخوانۍ دندې پر مخ وړي. د ولسمشر لومړی مرستیال د افغانستان د نجات په نوم د نوي ائتلاف د اعلان لپاره په نږدې راتلونکي کې کابل ته راځي.
جنرال دوستم ته نږدې کسان وایي افغانستان ته د دوستم د راتګ پر وړاندې هیڅ ډول مانې نشته، خو په ترکیه کې د حکومت د استازو او جنرال دوستم ترمنځ مذاکرات کومې پایلې ته ندي رسیدلې. د ولسي جرګې یو شمېر غړي وایي پر جنرال دوستم وروستي فشارونه سیاسي دي او په دې قضیه کې بهرنیان هم مداخله کوي. د ولسمشر لومړی مرستیال په ترکیه کې په سیاسي محدودیت کې سار نه افغانستان تر راغی او نه هم له حکومت سره توافق تر رسیدلی. دا ښکاری چې ظاهرا پر نوموړي سیاسي فشار لا هم نه دی کم شوی او د ملي والی حکومت هڅه کوي چې نوموړی افغانستان تر نه شي. خو د ولسمشر لومړی مرستیال ته نږدې کسان وایي افغانستان ته د نوموړي د سفر پر وړاندې هیڅ معنی نشته، که څه هم هغوی افغانستان ته د جنرال دوستم د راتګ دقیقه نیټه نه په ډاګه کوي، خو وایي چې نوموړی به د افغانستان د نجات په نوم د نوي ائتلاف د اعلان لپاره په نږدې راتلونکي کې کابل ته راشي. کوم در آینده بسیار نزدیک جنرال صاحب دوستم وارد افغانستان میشه، رسما ائتلاف تشکیل میدن و فرد فعالیت های خود آغاز میکنن. دیگه میتونن که هر سال بیا انشالله به اساس که کارها جریان داره، دیگه جریان داره، جامعه بین المللی و کسای حقوق‌دان هم چند قبل جلسه گرفتن در انترکانتیننتال، بحث حقوقی بود سر از اینکه هیچ گونه معانی قانونی با آمدن جنرال دوستم نیست. جنرال دوستم یک فرد عادی نیست. که څه هم د حکومت دغه لوړپوړی چارواکی د احمد اشچی په جنسي ځورونه تورن دی او په عدلي او قضایي ادارو کې په دې تړاو دوسیه لري، خو نوموړی تر دا مهاله ځواب ویلو ته نه دی حاضر شوی. د جنرال دوستم د پلویانو په باور دغه دوسیه د دوستم د سیاسي حسب لپاره خپله د ملي والی حکومت له لورې طرحه شوې وه. په همدې حال کې د ولسي جرګې غړي او جنرال دوستم ته نږدې کسان وایي پر جنرال دوستم اوسني فشارونه سیاسي دي او په ځینو مواردو کې بهرنیان هم په دې قضیه کې مداخله کوي. کم فشارونه چې اوس پر جنرال صاحب دوستم باندې واردېږي، د دې فشارو ډېره برخه سیاسي ده، ډېره برخه سیاسي ده. حتی خارجانو په دې کې خارجانو مداخله وکړه چې د دوی لپاره نه ده پکار چې زموږ په کورنۍ چار په کورنۍ مسایلو کې مداخله وکړي. د افغانستان قواله په یو ایپر سره نه ده او افغانستان تعلق په یو قوم پورې، په یوه ژبه پورې، په یوه منطقه پورې نه لري. کوم ګام چې د جنرال صاحب دوستم پر وړاندې اوس زموږ د حکومت لخوا سپورته کېږي، دا هغه ګام دی چې عواقب یې ډېر خراب وي او بد عواقب به ولري. جنرال دوستم له څو میاشتو را په دې خوا په ترکیه کې اوسېږي او تېره اونۍ په بلخ کې د افغانستان د نجات ائتلاف غړو افغانستان ته د جنرال دوستم پراته د محدودیت د ریکدو غوښتنه وکړه، خو له دې وړاندې د بلخ په هوایي ډګر کې د جنرال دوستم د سپرلي الوتکې ته د ناستې اجازه ورنکړل شوه او نوموړی اړ شو چې بیرته ترکیې ته ولاړ شي. د هلمند ناوې ولسوالۍ امنیتي مسؤلان د امنیت ساتنې په برخه کې د خلکو مرسته غواړي. د ناوې نوې امنیت قمندان وایي چې هڅه کوي د خلکو او حکومت ترمنځ شته واټن کم او دوی له حکومت سره ګډ کار کولو ته وهڅوي. بلخوا قومي مشران وایي چې په خپله ولسوالۍ کې د امنیت ټینګښت او جګړو ختمولو لپاره له امنیتي ځواکونو سره همکاري کوي. د هلمند ناوې ولسوالۍ چې له اتم میاشتې ځنډ وروسته درې اونۍ وړاندې یو ځل بیا د افغان حکومت تر ولکې لاندې راغلی، ځینې برخې لا هم د جنګ جګړو شاهدې دي. د ناوې ولسوالۍ سپین ګیری او قومي مشران وایي که د دې ولسوالۍ اوسیدونکي له دولت سره همکاري ونه کړي، نو د یوې اوږدې جګړې لپاره د چمتووالی ونیسي. دوی وایي هڅه به وکړي چې ولسونه د دولت سره د مرستې او همکارۍ لپاره وهڅوي. کومندان سره موږ راغلي د ملاتړ لپاره، ځوانان وکړو، انشاءالله قوي به وکړو چې زموږ وسو توانې هغه وسو تر څه وخت چې زموږ نه پاس خولې کېږي، تر هغه وخته پورې موږ د خدمتګاران یو ټول وطن به دغه ته رابولو چې د سره همکاره شي، رنګ راشي او زموږ مخلوق په کراره شي. بل پلو د ناوې ولسوالۍ لپاره نوی ټاکل شوی امنیه قماندان وایي هڅه کوي تر څو هغه کسان بیرته پخلا کړي چې د پولیسو له لیکو سره یې مرسته او همکاري کوله. امنیه قماندان وایي د ناوې ولسوالۍ د امنیت لپاره ښه طرحه او پلان لري او پر مهمو ځایونو د امنیتي پوستو په ایجاد سره به د اوسنیو ستونزو مخه ونیسي. ډاډ ورکو چې انشاءالله په پوره دغه سره امنیت سره به هر څوک خپل کلی ته راشي، هر سړی خپل کور ته راشي، دکاندار خپل دکان خلاص کړي، انشاءالله هیڅ نو مشکل بنې. موږ به دوی د امنیت ساتو او د دوی امنیت مطمئن. دا په داسې حال کې ده چې ځایي اوسیدونکي وایي وسلوال مخالفان اوس مهال د ناوې ولسوالۍ په نږدې سیمو کې فعالیت لري او له دولتي ځواکونو سره نښتې کوي.
افغانستان د ژباړې په برخه کې یو وروسته پاتې هیواد دی. لیکوالان، څیړونکي او ادب پوهان وایي په هیواد کې د ژباړې لړۍ د ګاونډیو هیوادونو په پرتله ډیره کمزورې ده او په دې برخه کې کم کار شوی دی. دوی وایي چې ژباړه د دې سبب کیږي چې د ټولنې خلک د پرمختګ تر څنګ له بېلابېلو فرهنګونو سره آشنا شي. په کابل کې د لومړي ځل لپاره د ژباړې د ارزښت په تړاو د افغان لیکوال د ژبو او ژباړې انسټیټیوټ لخوا د ژباړې ارزښت تر عنوان لاندې علمي غونډه جوړه شوه. په دې غونډه کې چې ګڼ شمېر لیکوالانو، څیړونکو، ادبپوهانو او ژباړونکو ونډه اخیستې وه، د ژباړې په ارزښت او په دې برخه کې په شته ستونزو خبرې وشوې. د غونډې ګډونوال وایي چې د ژباړې له لارې د ټولنې خلک د بېلابېلو له موضوعاتو او فرهنګونو سره آشنا کیږي او د ټولنې د پرمختګ لامل ګرځي. د ژبو د پرمختګ لپاره چې پوهانو کومې لارې چارې غوره کړي، په هغې کې درې برخې ډېرې مهمې دي. البته نورې به هم وي، خو درې په سر کې واقع دي. یو د تخلیقي اثارو پنځول، او دویم د ټولنیزو او ژبنیو د علومو په برخه کې ریسرچ او تحقیق کول، او درېیمه برخه د ژبې د ګنامندۍ لپاره هغه د ژباړې برخه ده. ژباړه د ملتونو د فرهنګ او د تمدني آشنایي وسیله یوازې نه ده، بلکې د هویت د لیږد مسله هم. لیکوالان دارنګا په هیواد کې د ژباړې لړۍ د ګاونډیو هیوادونو په پرتله کمزوري بولي او وایي چې له ژباړې څخه د یوې اړتیا او حرفې په توګه ګټه نه اخیستل کیږي تر څو د خلکو ستونزې حل کړي. دوی همداراز د علومو له اکاډمۍ هم غواړي چې د ژباړې د ودې په برخه کې جدي کارونه وکړي. څیړنیز مرکزونه زه فکر کوم چې اولین قدم ده چې دوی باید دې ته توجه وکړي، او د ژبې د ترجمې لپاره، خصوصا پښتو لپاره. څومره مو کړې ده د څومره والي له نظره له بده مرغه په دې کې ډېر پټ شو، او د هغې یو دلیل دا دی چې ژباړه هم لیکوالي لا تر اوسه په افغانستان کې په خرفه نه ده بدله شوې. یادولو ده چې په افغانستان کې د ژباړې په برخه کې تر اوسه هیڅ اساسي کار نه دی شوی، او له همدې امله ډیری علمي مراکز او پوهنتونونه په علمي ډګر کې وروستیو پرمختګونو څخه وروسته پاتې دي. بهرني خبرونه به تر لږ ځنډ وروسته وړاندې شي. له موږ سره اوسئ. بیا هم خراغلاست. شمالی کوریا آرام سمندرګي کې د امریکا پر یوې مهمې پوځي اډې چې د ستراتیژیکو بم غورځونکو هوایي ډګر هم پکې دی، د بریدونو ګواښ وکړ. د پینګ یانګ چرواکو ویلي پر ګوام ټاپو د اوږد او منځني واټن توغندیو پر توغولو غور کوي. دا په داسې حال کې ده چې تر دې 2 ساعته وړاندې د امریکا ولسمشر ډونالډ ټرمپ ګواښ کړی و چې که شمالي کوریا یې وګواښي نو له اور او غصې سره به مخامخ شي. د پینګ یانګ او واشنگټن ترمنځ د ګواښونو تبادله د دواړو خواو ترمنځ د کړکیچ د اوج خودنه کوي. د چین لخوا د زغم لپاره لپسې غوښتنو سره سره د شمالي کوریا او امریکا ترمنځ یو بل ته د ګواښونو لړۍ دوام لري. په دې لړ کې تازه د شمالي کوریا پوځ ویلي په آرام سمندرګي کې پر ګوام ټاپو چې د امریکا یو ستر او ستراتیژیکه پوځي اډه هم پکې ده، د اوږد او منځني واټن توغندیو پر بریدونو خبر کوي. د کوریا د خلکو پوځ ستراتیژیک ځواک اوس په غور سره د ګوام پر شاوخوا د منځني او اوږد واټن ویشتونکو ستراتیژیکو توغندیو واسون 12 د بریدونو په ارزونه بوخت دي، ځکه هلته د اندرسن هوایي اډې په ګډون د امریکا ستر پوځي مرکزونه پراته دي. د کوریا پر دولتي تلویزیون په دې خبره شوې اعلان کې زیاته شوې چې که امریکا د دوی پر خلاف د مخنیوي جنگ پر طرح لاس پورې کړي، نو دوی به پر ټولو پوځي اډو او خاوري توغندي وتوغوي. تر دې 2 ساعته وړاندې د امریکا ولسمشر ډونالډ ټرمپ ګواښ کړی و چې که شمالي کوریا له ګواښونو لاس وانخلي نو له داسې اور او غصې سره به مخامخ شي چې نړۍ تر اوسه ساری نه دی لیدلی. شمالي کوریا ته بخوي چې متحده ایالاتونه نور ونه ګواښي، دوی به له داسې اور او غصې سره مخامخ شي چې نړۍ تر اوسه نه دی لیدلی. د دوی ګواښونه له نورمال حالته پورته دي، او څنګه مې چې وویل دوی به له اور او غصې سره مخامخ شي، داسې اور چې نړۍ تر اوسه نه دی لیدلی. پا
په ورته وخت کې د امریکا د بهرنۍ چارو وزیر ریکس ټیلرسن چې ګوام ټاپو ته پر لاره و رسنیو ته ویلي د شمالي کوریا ګواښ جدي نه دی. هغه د ولسمشر ټرمپ د وروستي پیغام په ملاتړ سره ویلي چې د شمالي کوریا مشر پر ډیپلوماتیکه ژبه نه پوهیږي. ولسمشر ټرمپ غوښتل شمالي کوریا ته په داسې ژبه یو پیغام ولیږدوي چې کیم جونګ اون پرې پوهیدای شي، ځکه هغه پر ډیپلوماتیکه ژبه نه پوهیږي. زما په فکر ولسمشر ټرمپ غوښتل شمالي کوریا په دې وپوهوي چې متحده ایالاتونه د ځان او خپلو متحدانو د دفاع بې ساري ځواک لري او له شکه پرته به د ځان او متحدانو دفاع کوي. پیغام ځکه مهم دی چې هغوی له ناسمې محاسبې راوګرځوو. ګوام په آرام سمندرګي کې د فلیپین او د امریکا د هوایی ایالت ترمنځ پروت ټاپو دی چې شاوخوا 1300 اوسیدونکي لري. امریکا په دغه ټاپو کې د هوایی او سمندري ځواکونو مهمې پوځي اډې لري چې په دویمه نړیواله جګړه کې هم ترې ګټه اخیستې. واشنګټن په پام کې لري چې دغه ټاپو ته زرګونه نور ځواکونه هم ولیږي. یو ناپیژانده سړی د پاریس په څنډه کې پر پلې روانو سرتیرو موټر خیژولی او شپږ کسان یې ترې ټپیان کړي دي. په پیښه کې د دوو ټپي شوو سرتیرو روغتیایي وضعیت نازک ښودل شوی دی. پولیس اوس د موټر او چلوونکي د موندلو پر لټون بوخت دي. امنیتي ځواکونو سیمه کې ګزمې ډېرې کړي او ځای ځای د مشکوکو کورونو پلټنه کوي. سیمه ییزو چارواکو دا قصدي پیښه بللی خو مسؤلیت یې تر اوسه کومې ډلې پر غاړه نه دی اخیستی. فرانسه کې د 2015 کال د فبروري میاشتې له خونړیو بریدونو وروسته بیړنی حالت حاکم دی. کینیا کې د ولسمشر لپاره د اپوزیسیون نوماند رایلا اودینګا د تیرې ورځې ټاکنو کې د پراخو درغلو تور پورې کوي. نوموړی ادعا کوي چې د هیواد په بېلابېلو سیمو کې د ټاکنو اړوند کمپیوټرونه هک شوي او په رایو کې لاس وهل شوی دی. د هغه تر دې څرګندونو وروسته یې پلویانو په بېلابېلو ښارونو کې په لاریونونو لاس پورې کړی او له پولیسو سره په نښتو کې ښکیل شوي دي. کینیا کې د تیرې ورځې د ټاکنو لومړنۍ پایلې ښیي چې اوسنی ولسمشر یوهورو کینیا ته 45% رایې خپلې کړې دي. په ټاکنو کې د ستونزو راپورته کېدو د 2008 کال د پیښو د تکرار اندېښنه پیدا کړې ده. په 2008 کال کې تر ټاکنو وروسته په رامنځته شوې تاوتریخوالي کې تر 1100 ډېر کسان وژل شوي او سلګونه زره نور بې ځایه شوي وو. د چین په سویل لویدیځ سیچوان ایالت کې د ریکټر په کچه 9 درجې زلزلې 19 کسان وژلي او نږدې 250 نورې ټپیان کړي دي. ویل کېږي په وژل شوو کې شپږ سیلانیان هم شامل دي. له دې سره هممهاله په ګاونډي سینجیانګ سیمه کې هم 6.6 درجې زلزله شوې چې 2 کسان یې ټپیان کړي دي. چینی چارواکو اندېښنه ښودلې چې ګڼ کسان ښایي تر نړېدلو استوګنځایونو لاندې سر پاتې وي او د مرګ ژوبلې کچه ښایي نوره هم لوړه شي. د چین ولسمشر شی جی پینګ زیانمنو خلکو ته په بیړې سره د مرستو د رسولو امر کړی دی. سیچوان کې زلزلې ډېرې کېږي. په 2008 کال کې په دغه ولایت کې وی زورور زلزلې 8000 کسان وژلي او لسګونه زره نور ټپیان کړي ول. ګران لیدونکو د دې سات خبرونه پای ته ورسېدل. ملتیا مومننه تاسو ته خواه.